لا فراغ د مخه خو یادونه شوې وه دا زموږ او ستاسو په باره کې خبرې وشوې خو ما ورته وویل چې ما د ده عقیده او د ده خبرې نه دي اورېدلي که ستاسو کوم خبرې وي که ستاسو کوم خبره وي او کوم عقیده مو وي تاسو که داسې لنډه غوندې بیان کوئ زموږ هر څه خو تاسو ته ښکاره دي چې موږ څنګه یو او څه وایو خو ستاسو پکې لکه څه داسې کوم نه وي کومه طرحه په ذهن کې وي اسلام په باره کې نو دلته لکه پېښې کې چې ووینو ښه ډاکټر صاحب محترم زما عقیده دا ده قربان دې شم زما فرقان چې دی قرآن دی زه هر کتاب د دنیا چې کوم دی هر کتاب چې په نوم د دنیا دی هغه زه کتاب الله لاندې کومه که کتاب الله ویل صحیح دی منم او که ویل نه صحیح نه دی هغه زه نه منم دا زما عقیده ده کتاب الله چې وایي صحیح دی کتاب الله چې وایي صحیح نه دی نو دغه فرق به تا ته څوک ودي خو کتاب کنه فرقان ماته دا فرق وي نو فرقان خو صحیح ده فرقان خو تشریح غواړي په هغې خو پوهېدل غواړي نو آیا ته په قرآن باندې دومره پوهېږې لکه څنګه چې په پیغمبر علیه السلام پوهېده نه ما داسې دعوه نه ده کړې چې زه د نبي علیه الصلاة وسلام عمره پرې پوهېدم زما مقصد دا دی زمونږ فرقان چې دی د مسلمانانو فرقان چې دی قرآن دی قرآن زمونږ فرقان دی موږ ته حق او باطل ښایي هر هغه کتاب د دنیا چې دی هر هغه کتاب د دنیا چې کوم دی ما تحکم هغه که بایبل دی که هغه ودا دی که دا هر چا په نوم باندې زه کتاب الله لاندې کومه که کتاب الله ویل صحیح دی هغه صحیح دی او که دوی ویل نه دا صحیح نه دی هغه زه نه منم زما دا عقیده ده لاړو که نه ډاکټر صاحب ته بېرته راوخېږه ډاکټر صاحب چې موږ ملا صاحب په ډېر هغه باندې پیدا کړی هغه تراب صاحب که دوی بیا کېدو کې هېڅ مشکل نشته خامخا کوو زه به خو بل څوک چې ورته راوخېږي بیا دوی کې مداخله کوي بیا سړی په خبر باندې نه پوهېږي که نه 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 دې وخت بل کس نه شي دا لانجه پیدا کوي دې وخت بل وزاره زنګ ورته کوي دې وخت بل کس لانجه پیدا کوي وکنه بل سړی به دې هیله کومه که موږ به ما کې باسي بل څوک راوخېږي مشکل نشته خو مداخله به نه کوئ ښه زه ملا صاحب تاسو غږېږئ تر څو دې اپشن پیدا شي اپشن وکړئ ښه څه شي به دا پروګرام دی د څه په باره کې دی پروګرام د هغه باره کې و د غني خیلو کې چاودنه شوی ووایي الله پاک دې خلکو ته څلور اویا زخمیان دي او څو ټول زخمیان دي فکر کوم بس غریب امت مسلمه در په دغه کوي الله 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 پاک دې وبخښي داسې دی تراب صاحب چې دغه لانجې کونجې به ورځ په ورځ نور هم زیاتېږي ګوره به اوس د ده په ځای باندې دغه دوی لګیا دي وایي که نه شپږ میاشتې اشتباه دی او کال بعد به دا داعشیان به دوی به زیاتېږي دوی به بیا یوه لانجه به بیا په دې ملک کې په دې وطن ملا صاحب بخښنه غواړم ډاکټر صاحب را بخښنه غواړم ډاکټر صاحب د حالت کې ستونزه راښکته کېږي خو خیر مهرباني ما خو دې ورونه دا سوال وکړه که نه چې آیا ته په قرآن مجید باندې داسې پوهېږې لکه څنګه چې پیغمبر پوهېده ما دعوه نه ده کړې زه یو طالب العلم یم زه ویم زما فرقان قرآن دی د جناب محمد رسول الله چې هغه مبارک هم د دغه کتاب تابع و نبی علیه الصلاة والسلام چې د کتاب الله تابع و د آیاتونو تابع و د وحی په ذریعه مبارک خبرې کوي نبی علیه السلام ګوره نبی علیه السلام د قرآن تابع و که نه شارع و تابع خو هغه وخت کې سړی وي چې شیز پوره وي نو سړی تابع وي قرآن خو پوره نه و نو نبي علیه السلام څنګه تابع و ګوره واتبعوا ما انزل الیکم من ربکم تابع شه د هغه څه چې تا ته نازلیږي ګوره اتبعو کې خو دغه صیغه چې دا د جمع ده نبي علیه السلام خو واحد دی که نه دا اتبعو خو دغه خطاب مسلمانانو ته د ټول خلقو دنیا خلقو ته دی ټول دنیا ته دی جناب محمد رسول الله هم آیات ته مخاطب دی هغه مبارک هم د کتاب الله تابع و دا چې د کوشي وروخیږي کنه هلته ځکه دی چې خبرې ورته وکړي نه اوري بیا به ورته تشریح ورکوي بیا ورته تشریح یقین نه کوم چې دا بحث سر ته ورسېږي ځکه دی به څو تاروارې تشریح کوي که نه او که نه خبره کوشش به وکړو که لږ حاله مطلب به مشي دوی تر منځ نو ښه نو ستونزه موجوده ده خادي ورور ته خو ما وایي چې اتبعو کې خو ګوره اتبعو کې خطاب مسلمانانو ته دی پیغمبر به وایي ګوره
الله پاک پیغمبر ته وایي چې ته د خلکو ته ووایه چې اتبعوا تاسو تابعداري وکړئ. صحیح شو؟ نو نبی علیه السلام خو شاعر دی، نو ته د کتاب هغه وخت کې پوره نه و، دی څنګه د کتاب تابعدار و؟ کتاب ګوره کتاب څه معنا؟ تا نه ډاکټر صاحب پښتنو کوم زه ډېر بخښنه غواړم ستانه، کتاب څه معنا؟ ګوره چې کله یو څیز موجود نه وي ته تابع څنګه یې؟ ویم کتاب څه معنا؟ قربان دې شم، کتاب څه معنا؟ کتاب اورې هم کتاب زه قربان دې شم، زه اورم، زه د سوال درته کوم د دې باره کې. کتاب یو لیکل شوی څه معنا او قرآن څه معنا؟ کتاب څه معنا او قرآن څه معنا؟ دا خو یو عام کتاب ګوره کتاب ګوره کتاب خو ډېر معناګانې کتاب ګوره کتاب معنا یې فرض دي کوم سیاحو هلته الله په وایي تاسو باندې روژې کتاب په فرض معنا باندې راغلی دی. بل ځای کې لکه کتاب په باره د مصحف راغلی دی. او کتاب خو ډېرې معناګانې لري خو موږ دغه ځای کې چې کوم معنا اخلو نو هغه یو مصحف او لیکل شوی لکه یو کتاب دغه چې کوم قرآن دی هغه وخت کې پوره نه و او دا بیا وروسته پوره شوی دی. نبي علیه السلام خو شاعر دی که نه دی؟ الله پاک هم ګوره موږ څو ښه ته ووایه چې ستا سوال او ستا خبرې زه واورم چې بیا قناعت جواب درله درکړم د الله فضل سره. ډېر معمولي سوال کوم، زه یم کتاب څه معنا او قرآن څه معنا؟ قرآن څه معنا بل څه وویلې؟ کتاب څه معنا قرآن څه معنا؟ ګوره ذلک الکتاب لا ریب فیه، خو دغه کتاب قرآن ته وایي کنه دغه کتاب لا ریب فیه هدى للمتقین. هغه شک او شوبه نشته متقین لپاره ده. زه تا نه سوال کوم چې کتاب څه معنا او قرآن څه معنا؟ چې په دې پوه نشو څنګه نه خلاصېږي. قرآن خو ګوره قرآن قرأ یقرأ قرآنا، قرآن چې دی نو دا مصدر دی. پوه شې؟ آیا دغې خبرو خلکو نه چې زه او ته منطقو ته لاړ شو، زه او ته صرف او نحوې ته لاړ شو، دې نه دې خلکو ته څه ګټه رسېږي؟ لن خپل مقصد ته راشه. ګوره کلموا الناس على قدر عقولهم. چې ته په قرآن په معنا باندې پوه شو او د کتاب په معنا خبره تاوې راکوې قرآن څه معنا او کتاب څه معنا. ګوره ته قرآن څه معنا کتاب څه معنا دا خبره ته مه کوه. داسې خبره وکړه لکه لن خپل مطلب ته راشه. ګوره اوس دا نو سوال دی چې قرآن څه معنا او کتاب څه معنا. سړي سوال کوم وروره چې کتاب څه معنا او قرآن څه معنا. ګوره ذلک الکتاب ګوره ذلک الکتاب لا ریب فیه. دلته ګوره دغه کتاب چې دا لکه عهد ذهني ته ورته کتاب دلته یادېږي نو سړي ته همدغه قرآن چې مخې دی پروت دی نو مطلب د همدغه دی. خبره پوه شوې؟ ګوره کتاب ورته ویل شي. دا کتاب چې دی نو لکه عام دی، هر یو کتاب کېدلی شي، خو لیکن قرآن چې دی نو دا بیا لکه د هر یو کتاب خپل مصنف لري چا لیکلی وي، خو لیکن قرآن مجید مصنف نه لري، دا د الله تعالی کلام دی. ګوره اوس دا زمونږ مروجه دا رواج دی چې موسی علیه السلام ته الله پاک تورات ورکړی دی. دا موږ ټول مسلمانان په دې باندې متفق یو. داسې کوم آیا شته کتاب الله کې چې الله پاک وایي ما موسی لره څه ورکړی دی؟ تورات ورکړی دی. دا مروج رواج دا حقیقت دی، دا یو حق دی، رواج دې ته مه وایه. حقیقت نه حقیقت خو به حقیقت چې ته آیات پیش کړي. ولې د تورات ذکر په قرآن مجید کې نشته؟ اتل ځلې ذکر دی. زه دا وایم چې موسی ذکر شته دی چې کتاب تورات نو بیا راته دا ووایه چې عموم البلوا څه شی ده؟ عموم البلوا زه سره پیژنم نه هغه څه شی دی. ثم كمثل الكلب. ګوره دا خو را سره منې که نه چې قرآن مجید د بحث او د فضولو د خبرو ځای نه دی چې هغه شی چې لکه خلک په هغې باندې پوهه وي او بیا لکه بېرته دا پوهه وي چې یو شی چې تا ته حاصل وي بېرته درته حاصلېږي. نو دا ګوره موږ سره په دین کې دا یو هغه دا یو قانون دی لکه چې تحصیل د حاصل راځي. تحصیل د حاصل چې دی نو لکه دا یو عاقل سړي دپاره دا نه ښودي چې دغه کار وکړي. لکه ستا نوم چې دی حنفي دی او زه درته بیا ووایم چې ستا نوم حنفي دی صحیح شو. دغه تورات چې په موسی علیه السلام باندې نازل شوی دی دغه ټول هر چا ته دا خبره معلومه ده
نه زه منم در سره زه منم چې خلکو ته معلوم دی ټول ملایان هم دغه چیغې کوم آیات شته چې الله پاک ویلي ما موسی لره کتاب ورکړی دی که آیات وي خو موږ آیات ماته خو آیات معتبر دی چې آیات نه خلک هر څه ویلو ګوره خو تحصیل د حاصل راځي که نه تحصیل د حاصل چې کله راشي چې یو څیز تا ته معلوم وي نو قرآن درته ولې ووایي بیرته دا څه لګیا نو یو څیز ماته معلومات چې معلوم دی خو د کتاب الله د رویا معلوم دی نو په کتاب الله کې خو نشته دی ګوره چې د قرآن نه مخکې کتاب الله و که نه و بېشکه و ها چې و هغه کتاب الله کې څه شی و کتاب الله کې د ټول انبیاء علیهم السلام ګوره د هغې خلقو خبرې پاتې نه دي د هغې نه مخکې چې کوم کتاب و لکه زه ګوره ډاکټر صاحب ته خبرې له غوږ نه نیسي زه تا ته ویم چې دا خلک وایي ولې نه نیسم خو ګوره قرآن موسی علیه السلام باندې تورات ورکړی شوی دی الله پاک وایي داسې وایي نو داسې کوم آیات شته زه تا نه پوښتنه کومه ګوره زه تاته یو خبره وکړم نبي علیه السلام نه پوښتنه وشوه چې ته غوره یې جومات غوره دی که قرآن غوره دی نبي علیه السلام ورته وویل چې زه په دې غوره یم قرآن نه زه غوره یم چې قرآن په ما باندې نازل شوی دی او ما نه جومات غوره نه دی زه جومات نه ځم ګوره ګوره نبي علیه السلام چې دی د دې قرآن عظیم په ذریعه باندې پیغمبر شوی دی هغه پیغمبر مخکې نه و قرآن لا نازل شوی نه و دا ته څه لګوي مخکې نه پیغمبر دا خو ته دا ستا مختانه ګوره مونږ اقرأ باسم ربک الذي خلق یو صورت ته مونږ قرآن نشو ویلی قرآن وروسته پوره شوی دی د پیغمبر په هغه ورځ باندې و چې کله په ده باندې یو آیت د قرآن نازل شو ډاکټر صاحب محترم ډاکټر صاحب ګوره ته زما خبرې له غوږ نه نیسې نو زه څه ویم تا ته ګوره ولقد اعطینا موسی الکتاب صحیح شو موسی علیه السلام ته کتاب دغه کوم یو کتاب ته ورته د اهل کتابونو پوښتنه وکړه اهل کتابونو پوښتنه وکړه تاسو دا کوم یو کتاب موسی علیه السلام پسې چې دا کوم خلک هغې ته اهل کتاب ویل کېږي چې هغې تا ته څه وایي په دې باره کې ګوره ذلک الکتاب ولقد اعطینا موسی الکتاب دا کوم کتاب دی هغه تورات دی او دا قرآن دی نو کوم ځای کې نه توس کتاب نه تورات جوړې دا مشکل دی که نه ته تورات خو نه دی لیکلی تورات خو واضح دی اتلس ځلې قرآن عظیم کې ذکر دی وانا انزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين اسلموا تورات څه معنا ډاکټر صاحب تورات د تورات په لږه لغوي معنا نه خو زه یعنې دغه وخت کې رښتیا درته ووایم لغوي معنا یې ما ته معلومه نه ده چې تورات به څه شي ته وایي پوه شوې موسی علیه السلام باندې ګوره موسی علیه السلام باندې تورات نازل شوی دی د ده انکار کول د عموم البلوانو انکار کول نازل شوی آیات باید کوټ کې آیات باید پیش کې چې آیات نی دا خو خلق وینا چې آیات نی به یوروره چې آیات نی څنګه مني توس منی زردشت پیغمبر دی منی زردشت پیغمبر ځکه نه و چې د هغه په مذهب کې هغه خو یو خو اوس تېر شوی دی لکه ډېر پخوا نه دی تېر شوی نه سوال کوم دا مني چې زردشت پیغمبر و خور سره نکاح جایز و هغه پیغمبر نه و لهذا هغه پیغمبر دی نو خور سره نکاح به هغه جایز نه دی بخښنه غواړم زه تا نه سوال کوم چې زردشت پیغمبر و مني او که نه زردشت پیغمبر نه و نو په کوم دلیل وی چې نو په دې دلیل وایم چې دغه په مذهب کې خور سره نکاح جایز ده نو دا ته د کوم ځای نه وی دغه په مذهب کې خور سره نکاح جایز ده ته د کوم مذهب نه وی چې زردشت پیغمبر وکړه نه و زه خو وایم الله رب العزت فرمای ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك رسولان موږ استولي دي جناب محمد رسول الله آیات مخاطب دي چې دا قصې موږ ته کړې دي او سره رسولان دي دا قصې موږ ته نه دي کړې چې نه دي کړې هغه موږ نه پیژنو مې ته الله پیغمبرونه موږ ومنو ولکه کتاب الله کې ذکر نشته زردشت په کې څنګه پیژنې زه تا دا وایم زه خو نه وایم زه دا وایم چې په کتاب الله کې ذکر نشته چې ذکر نشته زه نه پیژنم نو کتاب الله کې خو د ډېرو څیزونو ذکر نشته نو بیا به موږ نه پیژنو لکه مثال اورم باندې مثال ورکړه چې ذکر په کتاب الله کې خو د ډېر څیزونو ذکر نشته ده
مثال یو خو ورکه کنه دا ذکر نشته مثال دغه مثال د چې ستاسو کې په کتاب الله کې نشته د موږ به تاسو نه منو نشته زما پکې یا ایها الانسان يا أيها الإنسان يا بني آدم يا أيها الذين آمنوا يا الإنسان ما غرك بربك الكريم لازم ذكر ده ذكر دي طول ذكر دي بكي ولقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون فتحقيق سره نازل کړي موږ تاسو کتاب چې په دې کې خلص آیات له وښه کنه چې سوال کې بیا ګوره ته ځان انسان غنې بشکه زه بشکه انسان یم ګوره ځان انسان غنې او بشکه انسان یم ها بیا خو دا ټول انسانان یو شان نه دي زه خو ستاسو ذکر سره زه خو صرف تاسو یو د عقیدې په بنیاد باندې جدا مسله ده د عقیدې په بنیاد باندې جدا مسله ده خو زموږ تاسو په عقیده باندې ده نه ما خو نه دی ویل چې دویم انسانان چې کوم دي زما ذکر شته ستاسو ذکر شته د کوپارو پکې ذکر شته د همدغه جای امریکایان دي که چینایان دي که روسان دي د ټولو پکې ذکر شته دي د ناس په نوم باندې یادېږي ټول یا ایها الناس ای خلکو د دوی ذکر دی پکې زمونږ هم ذکر دی ستا ګوره ستا ذکر په دشته دی ته راته وښوده خاص اوس دا خاص د انسان یم زما وی لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم افلا تعقلون په تحقیق سره نازل کړی دی تاسو ته کتاب چې په دې کې ستاسو ذکر دی تاسو د عقل له کار نه اخلئ خو ته پکې اوس خپل ذکر ماته وښوده ستا ذکر په دشته د سر څه دا زموږ ذکر نه دی یا یو انسان څوک دی ته انسان نه نو ته انسان او یو انګریزم انسان دی تاسو نه کې فرق شته انسانان ټول انسانان دي انسان خو ټول باندې ما خو تاسو سره بحث ده کنه کتابونه خو ته ټول یو کتابونه دي ما ته په تورات خاص کا ته اوس په خپل ځان ما ته خاص په قران کې هر څه د قران نه ثابت ده ګوره زه تانه دا سوال کوم چې زم ته دا سوال کوم چې ته ما د کتاب خاص د قران نه دا ور خپل ځان ما ته خاص په قران کې چې تا کتاب خاص کم ما یا زما ذکر شوی یا ایو الانسان یا بنی آدم ته خپل ځان قران کې خاص هغه څه ګوره هلته کتاب راغلی کتاب نه مراد تورات دی ته نه منې دغلته کې چې انسان دی نو انسان نه مراد تورات معنا ما سوال وکړ قربان دي شم ډاکټر صاحب ما ته سوال وکړ تورات څه معنا ته زه نه پوهېږم نو ستا لپاره دا مشکل دی دا بحث کول هیڅ مشکل نه دی بحث مشکل تا لپاره دی یو شي په معنا پوه نه شي ته هغه مقصد باندې نه رسېد ګوره خو په معنا باندې ته پوه نه یې قرآن خو زه منم قرآن کې ذکر شته ده زه درته وایم چې د هر یو شیز جزئیاتو ذکر پکې نشته دی ته چې لا د هر یو شیز ذکر به ماته د قرآن نه ثابت دی ته د خپل ځان اول د قرآن نه ثابت کا آیا ته په قرآن څومره پوهېږې چې ستا ذکر پکې وي چې زه در سره مخکې لاړ شم وروره زمونږ خو ذکر دی زمونږ د ټول انسانانو پکې ذکر دی پیغمبر ته شی خاص پیغمبر ته خاص کیږي یو شی خاص پیغمبر ته عوام مسلمانان ته خو هغه نه کنه بالکل خواص د پیغمبر هغه بل خبره ده هغه ته سیرت د پیغمبر وای چې هغه لکه هغه نه عام خلک مبرابي لکه نبی علیه السلام یو لس نکاحګانې کړې دي موږ نشو کولای ما زنګ و صدیق وی خیر زره به صدیق کوم شي دوی لږ زره هغه شي دا صدیق دا چې ته په داخله کې د بس را پیسې کې دا قرآن په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی کنه ده دې کې څه شک غني لا شک نه ما وخت یو کمنټ ولیدو چې دا خبره نه مانی نه دا خو دا سادهګان دي دا خبره کوي دا خبره خو موږ سره مانی کنه چې قرآن په محمد صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی دې کې شک نشته دی وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم حميد وإنك يقينا تا تدرکول کی دا قرآن دی چا د خوانه حمید د ذات د خوانه درکول کی دې کې کوم شک دی شک خو پکې نشته دی وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك تا امید من الله جناب محمد رسول الله امید من الله رضی جماعت به کتاب را کولې کی مې رمضان الله پاک فضل رحم دې هغه باندې وشو ستا مشکل په کوم ځای کې دی چې ته په تفرداتو کې روانې او نه زما هیڅ مشکل نشته دی لا خلک نه پوهېږي زه هم زه صحیح حدیث منم زه چې قرآن عظیم سره سمون خوري هغه زه منم چې څه شی سمون نه خوري هغه زه نه منم زما لا مشکل دی ته خو ماته یو مثال وښایه چې دغه شی سمون خوري دغه شی نه خوري لکه مثال په تور باندې مهدی آخر زمان دا د کوم آیات تشریح دی مهدی آخر زمان د کوم آیات تشریح دی د قیامت مبارک چې نبی علیه السلام کوم مونږ ته پیشنګیانې کړي دي
نو موږ به دغه لپاره په قرآن مجید باندې دلایل پیدا کړو. دا حدیث ګوره ډاکټر صاحب دا تشریح دی د څه شي د آیاتونو. اوس دا د کوم آیات تشریح دی؟ هغه آیات ووایه. د مهدي اخر زمان او جان زه درته خبره وکړم. شل خو نبی علیه السلام ګوره دا په قرآن مجید کې ډیر شیزونه په تلاوت باندې باقی دي لیکن په احکامو کې باقی نه دي. بعض شیان دي چې احکامو کې باقی دي لیکن تلاوت کې باقی نه ده. بل خبره وره خپل نبی علیه السلام خپل نبی علیه السلام د حقانیت د پاره چې دغه قیامت پورې موږ دغه پیغمبر وپېژنو چې دا پیغمبر دی. هغې دپاره نبی علیه السلام پیشنګویانې کړي دي. مثال د خبر یو دغه پیشنګویانو نه د ځان نه کړي دي که نه د آیات په ذریعه کړي دي؟ د ځان نه کړي دي. الله تعالی ورته ویلي وحي خفي ده. هغه نه اوس ګناهګارېږي، دلته ګناهګارېږي. هغه وحي خفي ده. ما كان لرسول ان ياتي بآية الا باذن الله. هغه څه چې ویلي د الله په امر او په حکم سره ویلي، ځان نه څه نه دی ویلي. نو د الله په امر او حکم ګوره مونږ څه وایو چې دا وحي په څو قسمه ده؟ وحي یو وحي ده. وحي په دوه قسمه ده. نه دوه چې شو، دوه کتابونه شو. دا خو لاړه شرک دی وکړو. وحي په دوه قسمه ده، یو وحي خفي ده، یو وحي جلي ده. نه ډاکټر صاحب محترم وحي یو وحي ده، یو دوه کېدی نشي. دوه چې شو، دوه کتابونه شو، دوه قرآن شو. ګوره نبی علیه السلام چې په خپل ژوند کې څومره خبرې کړي دي دغه ټول وحي ده؟ نه هغه کړي دي، هغه د کتاب د مخې کړي، د آیات په ذریعه کړي دي، د وحي په ذریعه کړي. ځان نه خو څه نه دی ویلي. نو خو بیا ټول په قرآن مجید هغه خبرې بندې نه دي چې کوم نبي علیه السلام خبرې کړي دي. نبی علیه السلام ویلي منځ کوي، روژه ونیسئ، زکات ورکوئ، حج وکړئ، د مور پلار احترام وکړئ، پسې راتېر ښه اعمال وکړئ، د چا مال مه خورئ، غیبت مه کوئ. موږ به څنګه که قرآن مجید هغه موږ ماته وښوده موږ به څنګه که زه ته بیا پوره لیکچر زه اوس ورکوم. موږ به څنګه که مونږ چې دا څنګه ته کې زه کوم دا مونږ کوم زم کوم که نه ټیم کې دا په قرآن کې راته وښوده او خیم ده نه. واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى. اخذ که د مقام ابراهیم نه ځای منځه ځای د کعبې نه مونږ د کعبې نه اخذ شوی دی. مقام ابراهیم ته څوک تللي دي اوس؟ نه نبی علیه الصلاة والسلام ته امر دی، مونږ ته هم امر دی. مونږ ته وایي واتخذوا اخذ کوي من مقام ابراهیم. هغه مقام ابراهیم چې کوم ځای کې امام ولاړ یو لیډ کوي، مسلمانان ولاړ شاته او کعبې امام او خلکو ته مونځ کوي، دغه ته ویلی شي مقام ابراهیم. څه شی مونځ واتخذوا مقام ابراهیم. مقام ابراهیم ځنې ګوره کته دې ته راځي موږ ته باندې سلام واچو او دغه د خوښۍ خو صحیح ده که نه په دلیل باندې بحث کوې نو بیا یو جاهل تجاهل دی چې په زور ځان جاهل کوي. ته ماته د مونځ ترتیب په قرآن کې وښایه چې سهار څو رکعته وکړو، ماسپښین څو رکعته وکړو او د ماسپښین څو رکعته وکړو. دغه ترتیب د مانځه ماته قرآن نه ثابت کړه. خو زه درته لګیم خو ته اورې نه. مصیبت دا دی. ښه نبي علیه السلام د چا په مذهب و؟ آیت راته پیش کړه. اوس دا سوال دی چې دا وروسته راشم. نبی علیه السلام د چا په مذهب؟ مانځه ترتیب ماته قرآن کې ثابت کړه. زه تا نه سوال کوم. هغه ته زه راځم ته دغه وایم چې وحي دوه قسمه ده، یو جلي ده یو خفي ده. ته راسره خفي نه منې، جلي منې. جلي قرآن دی، په قرآن کې ماته د مانځه ترتیب وښایه او سورې بیا به ګوره بیا به همدغې لایق دی. لارې بس ټول مسلمانان په تا باندې موږ سلام کوو او ته د سلام لایق یې. ځکه چې ته وحي خفي نه منې، چې څوک وحي خفي نه مني هغه کافر مطلق دی. نه کافر مطلق هغه څوک دی چې وحي خفي مني. چې څوک وحي خفي نه مني هغه کافر دی. که ته وحي خفي نه منې وحي یوه وحي ده. وګوره ولې دا څه ولې دې خلکو په دې مغزو کې پوښتنه ورداږي. وحي یوه وحي ده، دوه کتابونه. الله یو کتاب دی. قرآن خو منې که نه؟ قرآن خو منې. ما ته په قرآن کې ته د مانځه ترتیب وښایه. اوس درته ویم غوږ نه نیسې. زه وایم واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى. جناب محمد رسول الله ته وایي اخذ کا واخله د مقام ابراهیم ځینې ځای مانځه ځای د کعبې نه. ګوره دغه خو دا مطلب دی چې کله حج ته راځې نو مقام ابراهیم ته لکه دوه رکعته مونځ کې. حج نه، حج خبره نه ده. مصلا مانځه ځای د هغې ځای نه اخیستلی شي. مونځ مخکې د جناب محمد رسول الله. ګوره ځای د مانځه د دې څه مطلب شو؟ ځای د مانځه مونږ خو ځای د مانځه سره جوماتونه پېژنو. ګوره واتخذوا اخذ کا من مقام ابراهیم. مقام ابراهیم واتخذوا اخذ کنه واتخذوا ونیسئ.
اخذ کنه دا وتخذوا اخذ کنه واخله کنه تو صبر وکړه دا د عام خلکو لپاره ګوره دا د پیغمبر لپاره نه ده دا جمله د مسلمانانو لپاره چې وتخذوا تاسو ونیسئ اے مؤمنانو چاته دې خدای موږ ته دې چې رسول الله نه دې موږ ته دې ګوره ته قرآن ترجمه چې کې ټوله غلطه کې پوه شوې ته ګوره ما ته ترجمه غلطه ګوره ولا وحي خفیفه ته نه مني وحي جلي کې چې هغه ټوله دنیا دا خبره مني چې وحي جلي قرآن دی ما ته په قرآن کې د مانځه ترتیب وښایه ګوره ابراهیم علیه السلام د په ریکارډ چې ته پوه شې ته په خبره پوه شې ته په هغې باندې سر لرسې نه زه ستانه یو سوال کوم چې نبي علیه السلام د چا په مذهب و زما سوال حل کا وحي خفي وحي جلي نه چې وزې زه درسره نور څه نه منم فلاني په مذهب و خلاص زه پوه شم یا نه و خو دومره ووایه چې زه تا ته مخکې سوال نه بوزم ما ته په وحي جلي کې د مانځه ترتیب وښایه چې بیا مخکې لاړ شم در سره ته دغه یو سوال زما حل که زه تا ته بیا دغه پورې نښتی دی دا زما سوال دا نبي علیه السلام چې د چا په مذهب دغه ستا سوال دی چې زه وحي جلي منم خفي نه منم په وحي جلي کې ما ته د مانځه ترتیب وښایه خفي سر لشته نه دی خفي یو وحی ده یو وحی ده بس دویم نشته دی یو وحی ده وحی ده ګوره ته نه منې زه خو سره جلي منم که نه ته سره خفي مه منه ما ته په وحي جلي کې د مانځه ترتیب وښایه دا شرک دی خو صحیح شو ګوره خو ما د شرک نه وباسه ما ته د مانځه ترتیب وښایه په وحي جلي کې خو خیم دله دغه یو شی یو سوال درنه کوم دغه ما ته جواب راکړه جناب محمد رسول الله چې دغه سوال مخکې د سنونو ګوره ته ما ته دغه اول وښایه چې وحي جلي کې ما ته د مانځه ترتیب وښایه چې مخکې لاړ شو که نه نو قالو سلامه قرآن مجید ډېر ښه موږ ته ښودلي دي او بیا په دین کې بحث کول داسې خلکو سره چې لکه ستا په شانتې وي نو دا ګوره ډېر منع راغلی ده ځکه چې ته وحي جلي نه منې نبي علیه السلام کفارو سره خبرې نه کولې وحي جلي وحي خفي کې ته کوم یو منې نه نبي علیه السلام کفارو سره خبرې نه کولې بالکل خبرې کولې نو بیا ته څنګه معنا راغلی ده ما خدای نه دې چې معنا راغلی ده خبرې نه کوو څوک چې خدای نه مني ما خو معنا نه ده ویلې دا څه لګیایي زه درسره ته ګوره ټول خلک د لایف ګوري یو سلو څلوېښت نفره د لایف ګوري ته ما ته دغه ووایه چې وحي جلي چې ته منې او موږ دې ته کشکا کې چې وحي جلي ومنئ خفي شرک دی دغه وحي جلي کې موږ ته د مانځه ترتیب وښایه هغه نور ترتیبونه خو بیا ډېر زیات دي چې دې کې د ترتیب دی دې کې د روژې ترتیب دی دې کې د زکات ترتیبونه دي دغه ټول پرېږده خو صرف د مانځه ترتیب ما ته د قرآن نه ثابت کا د وحي جلي نه هم د زکات ګوره د زکات هم درته په آیا ثابتوم او د مانځه هم درته په آیا ثابتوم چې پاک شي ورته بالخامزه ما ته د وحي جلي نه د مانځه ترتیب وښایه چې موږ څو رکعته کوو څو وخته به کوو مونځ 15 وخته مونځ به کې 15 وخته په قرآن مجید کې راته وښایه په کتاب الله کې ما ته وښایه 15 وخته بیا به مني بالکل منم ترتیب او وخت راته وښایه صبر وکړه وختونه درته ښیم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والارض وعشيا وحين تظهرون صلور دا شو حافظوا على الصلوات والصلاه الوسطى دلته کې د مانځه ذکر نشته دلته کې د صلات ذکر نه راغلی ځان نه لګیا کېږي د صلات ذکر دلته نه راغلی څه شي ذکر پکې راغلی د مانځه ذکر نه راغلی د څه ذکر دی ته دا چې مونځ درېږي مونځ چې کې هم سلام خبر نه ده څه شي ذکر دی زه تا ګوره وحي جلي کې ما ته د مانځه وختونه د مانځه ترتیب وښایه ګوره فسبحان الله پس پاکي بیان کوي الله لره دا پاکي بیان کوي دلته کېنه په وقوف کې ګوره په وقوف کې ګوره سبحان الله کوه هلته د مانځه ذکر نه راغلی چې سبحان ربي العظیم دا دا ټول پاکي بیانې الله لره ته ګوره پاکي چې بیانې همدغه ذکر تلاوت کوه دغه یو پاکي ده همدغه شانتې کېنه ذکر کوه دغه یو پاکي ده تقریر چې کوې مسلمانانو دغه یو پاکي ده ګوره ما ته د مانځه د لفظ ذکر راته وښایه چې 15 وخته مونځ فرض شوی دی په تاسو باندې او بیا ترتیب ته ګوره ته ما ته سبحان الله حين تمسون ماښام وحين تصبحون صباح وشكنا وعشيه ماسخوتان دغه د مانځه ذکر نشته که د مانځه ذکر پکې وي نو ما ته ثابت کا پکې وي ذکر نشته دا څلور وخته ټایم یې ښودلی دی سهار ماښام ماسخوتان غرمه او مازدیګر ګوره نه د ځان نه به نه وی ما ته د مانځه ذکر شوی دی
آیات مې دلته آیات کلم د مانځه ذکر دلته شته چې مونږ کوي تاسو پینځه وخته الله پاکي بیان کوي دا الله لوی بیان کوي دی الله لوی بیان الله پاکي بیانوا خو مانځه کې دا پینځه وخت بیانو دی الله پاکي مانځه ته وي صرف منګه وي دا الله پاکي بیان کوي چې موږ پاکي بیانو په څه کې بیانو په مانځه کې بیانو کنه بغیر دغه نه بیانېږي د الله پاکي د مانځه بغیر ولې نه بیانېږي نو بیا خو دلته دا بیا موږ نشو کنه همدغه څه ودرېږه پاکي بیانوا څه شي ته وایو مانځه کې هم د الله پاکي بیانې په لارم روان دي الله پاک پاکي بیانولې شي لکه دا کوټه نه نه کنه ما ته آیت پاکي بیانولې شي په لار نه کنه ته ما ته ګوره ته ما ته تورات نه منې دلته ما ته ځان نه بیانولې شي ګوره دا تشریح چې ته ورکې کنه تشریح موږ ګوره تشریح ته د فقهاو نه منې تشریح د پیغمبر نه منې تشریح د صحابه نه منې تشریح ما ته نه راکې ته ما ته وحی جلی کې ثبوت راکې ګوره ثبوت راکې د معنی ذکر څه راغلی نو دا تمون کوي واوحي الي هذا القران وحي کیږي تا ته دا قران دویم وحي نشته ګناګاریږي مشرک نه جوړیږي دا خبره مکوه ګوره وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى الله پاک فرمایي چې دا وحي څه معنی وحي څه معنی ګوره بل خبر نه دی پیغمبر علیه السلام چې سویل دي او په قران کې نشته دغه وینا هغه وحي خفي ده او چې په قران کې هغه وحي ده وحي کنه وحي څه ته وي وحي څه دی وحي ګوره وحي چې دنه ما ته په دوه قسمه ده ته په یو قسم غني اوس په یو قسمه دي دا کوم ذکر راغلی وښه کوم ذکر راغلی ګوره چې هغه جلدی ده پیش آیات ګوره ته آیات راته باندې پیش کړه چې زه خو ګوره ته غواړې چې موږ اصلاح کې موږ تاسو سره د اصلاح په بنیاد سره خبرې کوو صحیح شو نه ته اصلاح ته راغلی دی ته په مقابله کې راغلی دین ته راواله اسلام ته راواله اصلاح کې په کوم ترتیب چې اصلاح کې په دې پوښتنه راځي چې په وحی باندې دعوا کې چې وحی دو وحی دی یو آیات به پیش کې ګوره هغه نه ګوره تاسو تیر کړم کنه وحی خفي در سره ونه منله جلی ته دی علماء خو زه په دې نه باندې کتاب الله کې نشته الله کتاب یو وایي الله په کتاب ته صحیح شو کنه الله په کتاب کې نشته اوس موږ خو ته منې کنه الله په کتاب کې نشته یو منی خو ورته خو وکړه ګوره موږ الله په کتاب کې نشته او د معنی ترتیب ما ته وخایا د الله په کتاب کې چې سدي ما ته موږ څنګه کوو ګوره ډاکټر ګوره تشریح نه راکې ځکه تشریح موږ د پیغمبر علیه السلام راکړی دا تشریح صحابه راکړی دا تشریح موږ د تابعین راکړی تشریح ته تابعین تر نن پورې موږ د علما تشریح راکړي ته ټول نه منې صحیح شو ته صرف قران منې په قران کې د مانځه ترتیب څنګه ده خو در ترګیان واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى دغه دا ګوره دغه واتخذوا تاسو ونیسئ مقام د ابراهیم نو دا ټول خلک مقام ابراهیم ګوره دی بلته وځي مقام ابراهیم ته به هغه نیسي مقام ابراهیم چرته دی په دې خو ځان پوي کړه مقام ابراهیم بیت الله شریف کوم ځای کې د مقام دا ټول خلک ورته دي دا څو وخت زیلتا نه زه تاسو سوال کوم چې دا مقام ابراهیم کوم ځای دی دا نه کوم څه ته ویلې چې دا مقام ابراهیم څه دی کوم ځای ته ویل ګوره دا اوس خبره ده مقام ابراهیم خو ګوره ټول دنیا ته معلوم ده ګوره ما ته اول وې چې تحصیل د حاصل باندې کې چې یو شی ماته معلومه تی بیرته ماته معلومه مقام ابراهیم ونیسئ مداخله وکړئ مقام ابراهیم د نشي د موږ برازي ته ته خبرې کوي ته به معنی د آیات په ذریعہ به معنی آیات کې ګور آیات خدای غدي چې تاسو لاسه مقام ابراهیم ونیسئ نو موږ شي نه دی ویلي واتخذوا نبی عليه الصلاه والسلام واتخذوا ګور واتخذوا ونیسئ صيغه د جمع ده مقام ابراهیم ونیسئ واخلنا ونیسئ ګور تاسو مقام ابراهیم ونیسئ صحیح شو نو اوس مونږ اوس څه کوو مونږ مقام ابراهیم کې ونیسو او مونږ به کوو وینو نیسو مونږ نه کوو مصلا څه ته وي مصلا زه دې مانځو افرین وزیترا ګوره وزیترا صبر وکړه وزیترا علی بالکل ها زه دې مانځو چې په کعبه کې ګوره ابراهیم علیه السلام چې د کعبه امام وجعلنا للناس اماما تمن ګرځولې امام د کعبه امام دی نن سبا چې هر نن سبا هم د کعبه او امام چې وفات چې بل راځي وي واتخذوا اخذ کا یا ونسا یا واخلا من مقام ابراهیم د مقام ابراهیم څخه مصلا زید مانزه وګوره چې څنګه موږ په کعبه کې کیږي موږ
هغه مونږ جناب محمد رسول الله کړی دی هغه مونږ موږ هم کوو. هغه څنګه مونږ دی دغه مونږ چې دا ته کې او زه کوم دا ټوله دنیا کې هغه څنګه کې مزه خبر نه ماته کې زه کې ټوله دنیا کې ته څنګه مونږ کې سار څو مونږ کې د ماسپخین څو کې د ماخام څو کې د مازیګر څو کې ماسوتن څو کې دغه مونږ چې ما ته په دغه څو کوم ما ته توخایا ته قرآن ته توخایا خبر نه ولا د هر مونږ چې کوم دی په کعبه کې فلحال څلور وخت څلور دو سنت دو چې د فرض کیږي دا په قرآن کې شته ارمی لس رکعات مونږ کیږي د مازیګر څلور رکعات مونږ کیږي د ماخام 5 رکعات کیږي د ماسوتن 9 رکعات کیږي دا په قرآن کې شته خو بیا متخذو من مقام ابراهیم مصلا کنه انت بیا په خبره ستا سر نه خلاصيږي نو زه څه کوم تاسو سره نو مقام ابراهیم به مونږ څنګه نیسو مونږ دلته کې څوک په افغانستان کې څوک په امریکا کې دی څوک په جاپان کې دی مونږ مقام څنګه نیسو مقام هم نه لري دی فولي وجهك شطر المسجد الحرام من د مسجد الحرام هي هر کوم د دنیا کې چی صحیح شو مونږ په شطر باندې په طرف د مسجد الحرام باندې مخ واړو مخ اړو چې مونږ مخ واړو مونږ شو لا چې مخ دی واړو مونږ شو مونږ هي د شطر المسجد الحرام هر کوم د دنیا کې چی ته د مسجد الحرام د کعبه کله مخ هغه طرف ته کې کعبه د دنیا منځ ده هر طرف ته چې مخ کې کعبه ده ډاکټر صاحب دا چا بند شو